السلام علیکم ملګرو. امید ده چې ټول بخای او په امان به. ملګرو نوې ویډیو مې دی په باره کې ده چې تاسو به خپل ویډیوګانې په موبایل باندې څنګه ایډیټ کوئ. نو ملګرو یو زبردست اپلیکیشن مې درله وړی دی چې ویډیو ایډیټینګ دپاره ډېر ښکلی ډېر زبردست اپلیکیشن دی او ډېر اسانه ایډیټینګ به کېږي. نو او تاسو چې ویډیو جوړوئ نو فل ایچ ډي ویډیو به درله جوړئ او که تاسو زما ویډیوګانې وګورئ نو بیکګراوند کې هغه وایټ بیکګراوند نه چې دا بیکګراوند دی نو زه به تاسو په دې ټوله طریقه پوه کړم او هغه اپلیکیشن به درته هم زه وښیم. صحیح ده ملګرو. خو د ویډیو د شروع کولو نه مخکې تاسو زما یو ریکویسټ دی چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او بیل ایکن پرې ووایئ چې هر نوی اپډیټ تاسو ته راځي. نو راځئ ملګرو چې ویډیو طرف ته لاړ شو. ملګرو د هر څه نه مخکې به تاسو داسې چلو کوئ چې پلی سټور ته به لاړ شئ. صحیح شو. د پلی سټور کې به یو ایپ ډاونلوډ کړئ چې هغې نوم دی وي ان. صحیح شو. صرف وي ان به سرچ کړئ. تاسو ته په سر کې د دا ایډیټر نوم راغی چې وي ان ویډیو ایډیټر میکر. دا به تاسو انسټال کړئ. ما سره الریډي انسټال دی. زه به یې د دې ځای نه ډایرکټ اوپن کړم. صحیح ده. نو ملګرو چې تاسو سره داسې دا وي ان اپلیکیشن اوپن شي نو تاسو به دلته کې دا پلس نشان اینه دلته کې ښکته. صحیح ده. نو تاسو به دې کلیک کوئ او دلته کې به بره دا نیو پروجیکټ ووهئ. صحیح شو. نیو پروجیکټ تاسو کومه ویډیو ایډیټ کول غواړئ ویډیو به راچوته کوئ. زه اوس دا اولنۍ ویډیو ما جوړه کړې ده ریکارډ کړې مې دا زه اوس ایډیټ کوم. صحیح ده. ملګرو په دې پروسیسینګ کې ستاسو لږ ټایم لګېدی شي. په دې ځای کې به زه ویډیو پوز کړم. صحیح ده. نو ملګرو زموږ سره دا پروسیسینګ کمپلیټ شو. صحیح ده. چې ستاسو سره څنګه پروسیسینګ کمپلیټ شي تاسو سره به یو داسې ډسپلی راشي. داسې ډسپلی به راشي. خو السلام علیکم. فرسٹ آف آل به تاسو څه کوئ دې کې که اوس تاسو وګورئ دا تور بیکګراوند دی. صحیح شو. دا په دې ویډیو کې بد ښکاري. نو د دې لپاره زما سره ستاسو یوه لاره ده چې فرسٹ آف آل به زه بل کې دا بر اوریجنل نه دی دې باندې به کلیک کړئ. دې باندې به دې خوا راشئ. دا 4:3 تاسو ته ښکاري. نو ملګرو دلته کې به تاسو دا 4:3 ښکاري. دې 4:3 به کلیک کړئ. نو دا د ویډیو لپاره ښکلی ریزولوشن دی. صحیح شو. نو بیا به تاسو وګورئ چې دا ویډیو اوس په دې سکرین باندې ډېره زیاته غټه شوه فل ویډیو پرې نه راځي. د دې لپاره زما سره یو لاره شته چې تاسو به په دې باندې کلیک کړئ او را به شئ دې خوا ښکته دا بي جي تاسو ته ښکاري. په دې بي جي به کلیک کړئ. ها اوس تاسو بیکګراوند څنګه غواړئ سپین کلر غواړئ سور کلر غواړئ تور کلر غواړئ. نو زیاتره بیکګراوند چې د خلک سپین کلر غواړي زه به دې سپین کلر باندې کلیک کړم. ها بیا به نور زه څنګه پروسس کوم چې په دې ویډیو به داسې کلیک کوئ دواړه ګوتې داسې وړوکي به یې کوي لکه خلک چې څنګه زومینګ زوم آوټ کوي که نه دغه شانتې به یې زوم آوټ کوي مطلب لږ وړه به یې کوي. صحیح شو. دا به تاسو ځانه یو کوټ ته ښکلی سیټ کوئ. صحیح شو. داسې به یې کوي. صحیح شو ملګرو. داسې شو. ها دا به دې باندې به بیا دا اپلای کلیک کوئ. صحیح شو. اپلای به کلیک کړو. تاسو ویډیو وګورئ. نو اوس دې کې تاسو ساوند ایډ کوئ. ساوند ما تاسو ته یو NCS ساوندز ښوولی و چې د هغې نه به تاسو ځانه ساوندز دغه کوئ. زه ځانه یو بیکګراوند لپاره ما یو ساوند خوښوم زه به دا چوز وهمه. صحیح شو. دې به زه والیوم سلو کړم. د بیکګراوند لپاره به تاسو والیوم سلو کوئ تقریبا چې 5 یا 6 والیومي برابر به. صحیح شو. دا ما 6 کو دې باندې به زه اوکې بټن وهم. صحیح ده. بس ګورئ. السلام علیکم ملګرو. امید دی چې ټول نو دغه بیکګراوند والیوم هم صحیح ده. نور تاسو ځانه که تیزولی هم شئ که سلو کولی هم شئ څنګه غواړئ خو لکه سلو ښایي زه به یې ایډ کړم تقریبا. صحیح ده. ها بیا تاسو په دې کې ځانه یو فوټو ایډ کولی شئ. په دې ځای کې نه به دا کلیک کوئ. دې ځای کې ځانه فوټو ایډ کولی شئ. اوس تاسو لیکایي کول غواړئ په دې باندې هغه ما چې لیکلی وي سبسکرایب شاه فهد افیشل دې لپاره به تاسو کلیک کوئ. دې نه به تاسو یو ځانه هر یو چې راچوتوئ زه به دې دا راچوت کړم. صحیح ده. زه به دې کې ورکړم چې سبسکرایب. صحیح شو.
دا ما ورکوم ځینې به وله ځانه فونټس سلیکټ کړي ما دا ځانه فونټ وکتو ځینې به وله دغه ورکړي کلرونه ورکړي چې څنګه کلر د زړه غواړي صحیح ده نو ځینې به وله سټروک ورکوي صحیح ده ځینې وله کلر ورکولی شي بیکګراؤنډ والا ورکولی شي زه به وله سور بیکګراؤنډ ورکړم صحیح ده اوپیسټي کمولی شئ سیوا کولی شئ شیډو والا ورکولی شئ شیډو به وله بلیک ورکوي یې څونه ورکولی شئ ځانه صحیح ده ښه دا به دغلته بیا داسې سیو کوئ دا به راوړئ دلته کې به یې ولګوئ یې صحیح ده اوس په دې ځای کې ما دا ولګو اوس زه د خپل چینل نوم ورسره لیکم دا به کلیک کړم ټکسټ به کلیک کړم صحیح ده زه به دلته کې دا بره تاسو ته دا ښکاري ویډیو ټایټل په دې به کلیک کړم دلته کې به زه ورکړم چې خپل د چینل نوم چې شاه فهد افیشل دا ما ورکړو بیا راشئ دلته کې ځانه فونټ سلیکټ کړئ څنګه فونټ ورکول غواړئ صحیح شو نو زه به دا فونټ ورکړم یا به دا ورکړم صحیح شو دا به دلته داسې راوړئ بیا او دلته کې به کلرونه ورکوئ کلر والا بلیک څنګه کلر ستاسو زړه غواړي هغه والا ورکوئ صحیح شو زه به داسې داسې دلته کې ولګوم نو ټکسټ وشو بیکګراؤنډ وشو هر څه وشول صحیح ده ملګرو دا ټکسټ تاسو غټوئ دا خو صرف دونه دي که نه دا ټکسټ په داسې ونیسئ را به یې وړئ یا په داسې کې په داسې کوئ داسې به یې فول ویډیو پورې بوځئ بیا اوس تاسو غواړئ دلته کې بس دلته کې اکثر مونږ سرچ ورکوو صحیح شو مونږ خپل سرچ دغه کول غواړو چې زموږ په سرچ کې څه دي هغه د نور خلک نه ویني اوس ګورئ دلته کې ما کروم اوپن کړو صحیح ده دې ویډیو کې به ګورئ کروم کې به تاسو سمپلی سرچ بس دا زما سرچونه دي صحیح ده نو زه به دا داسې کلیک کړم صحیح شو دلته کې به زه یو تصویر راوالم دلته کې ملګرو ته کې یو دغه ده چې دې کې د بلر هغه آپشن نشته دلته کې به تاسو د تصویر باندې کلیک کړئ صحیح شو تصویر به راواخلئ تاسو به ځان د هر یو سړي سره په موبایل کې یو تور تصویر یا د یوټیوب تصویر ما سره دلته کې یو تصویر د یوټیوب ای دی ما ځانه PNG ډاونلوډ کړی دی زه به دا داسې غټ کړم صحیح شو تاسو سمپلی سرچ بس زه راوالم بره دې ځای کې دی بس ما دونه ورکړو صحیح ده ګورئ یې په کروم کې به تاسو سمپلی سرچ کړئ چې youtube.com سرچ کړئ صحیح شو ما ګورو دغه شان به سرچ باندې خپل تصویر ولګوئ یا د یوټیوب تصویر ولګوئ youtube.com سرچ کړئ بس که ستاسو نه یو ویډیو کوله ستاسو نه کلیپ راغی دغه پورې مطلب داسې کلیپ ته نه راغی چې هغه یوزفول نه دی څنګه لرګوم ګوره کټینګ پکې ځانه کوئ کټینګ پکې هم کولی شئ صحیح ده ملګرو اوس دا ساوند دی تاسو وایئ چې دا څنګه داسې پورې راغلی بیکګراؤنډ د نور پاخوا څنګه دا به تاسو داسې زوم کوئ دا سپینه نښه تاسو ته په دې منځ کې نه ښکاري دا به بالکل د دې سره داسې کې وکړئ یا به دلته کې به دې ساوند باندې کلیک کړئ میوزیک ته به لاړ شئ به دې چوز باندې به کلیک کړئ ساوند والیوم به بیا کم کړئ 8 پورې صحیح شو سلیکټ کړئ اوس ګورو چې ساوند کوم ځای پورې تللی دی صحیح شو اوس ساوند دې ځای پورې راغلی دی اخوا نشته په دې ځای کې به زه بیا دغه شانتې یو بل ساوند راوړم صحیح ده دې ځای کې به زه کلیک کړم دې ساوند باندې به کلیک کړم میوزیک به راولم او دا به چوز کړم به اوکې کړم صحیح شو نو ګورئ اوس یې
میوزیک پورې راغی زما ساوند نو چې ملګرو تاسو خپل ویډیو فل ایډیټ کړئ یا ایډیټینګ کمپلیټ کړئ بیا به دلته کې بره د ایکسپورټ بټن یې نه دې ایکسپورټ په کلیک کوئ صحیح شو دا بس تاسو ویډیو ایکسپورټ کوئ صحیح شو خو په دې ځای کې به د ډېر ټایم اخلي مطلب په دې ځای کې دو اخلي تقریبا 10-15 منټه پورې اخلي او ستاسو ویډیو فل ایچ ډي ایکسپورټ کوئ هغه هم لکه ام بي هم سیوا نه لکه ام بي نو په دې ځای کې به زه ویډیو پاز کړم نو ملګرو زموږ سره باید اوس ویډیو کمپلیټ شي 100% صحیح شو دې پوره شو نو تاسو سره چې ویډیو شي ایکسپورټ شي کمپلیټ شي نو تاسو به دلته کې یو ټایټل ورکړئ صحیح شو بیا به دلته کې دې لاندې سیو ټو البم به ووایي نو ستاسو به دا ویډیو البم ته سیو شي نو ملګرو دغه طریقه ده اورې او دا وی ان ایډیټینګ اپ ته پلی سټور نه به ډاونلوډ کړئ بالکل فری دی هیڅ نمونه پیسې پې نشته کاسټ پې نشته پریمیم اخیستو ته ضرورت نشته بالکل فری دی نو ملګرو که ویډیو مې خوښه شوي یو لایک او یو سبسکرایب هراله ضرور راکړئ والسلام بیا ویږو په بیا په نوي ویډیو کې خپل خیال ساتئ